الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تعالى في كتابه المجيد والفرقانه الحميد: إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. زما عزت مندو مشرانو ورونو او زما ديني خويندو، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عزت مندو دو طولنا اول رب العالمین شکر ادا کو چې الله رب العزت په دې بهترین ورځ باندې موږ او تاسو له دې عظیم عبادت توفیق راک. عزتمندو، د رمضان اخري عشره شروع ده، او دا د بے پناه رحمتونو او د بے پناه برکتونو میاش او د بے پناه فضیلتونو میاش دا په خپله اختتام تقریب شوله، او نن د هغه جمعه ده چې دې ته جمعة الوداع ویل کیږي. جمعۃ الوداع یعنی دا دی رمضان آخری جمعه ده منگو تاسو سره. رب العالمین دی منگو تاسو باندې هر رمضان په داسې حال کې راولي چې منگو تاسو صحتمن او روغ او جوړ یو. عزتمندو، دا بهترین ورځ چې نن د جمعې ورځ ده، مبارکه ورځ ده، چې د دې ځان نه په خپل ځای باندې فضایل دي، د فضیلتونو مبارکه میاشت او مبارکه ورځ ده. او بیا د دې ورځې چې دا ورځ خلاصه شي نو یو بېګاله یو بهترینه شپه ده، چې هغه شپې ته شپه د شب قدر وایي، لیلة القدر، شب قدر چې ورته موږ او تاسو وایو هغه شپه ده. نو دا ورځ او دا شپه بهترین ورځ ده د څه شي دپاره؟ د دې بندګانو دپاره، د عبادت دپاره، چې دا بندګان پکې د رب العالمین عبادت وکړي. بهترینه ورځ د جمعې ورځ، او بهترینه او افضل ترینه ورځ چې رب العالمین ورته قرآن عظیم الشان کې ویلې ده هغه بېګاله شپه ده، چې هغه د شب قدر شپه ده. زما عزتمندو، د دغې شب قدر په باره کې به مختصر شان وضاحت وکړمه، چې دا مختصر چې دغه ورځ او دغه شپه د شب قدر په باره کې، د فطرانې په باره کې، او بعضې مسایل د اختر د عید په باره کې انشاءالله تعالی وخت ډېر زیات کم وي موږ سره، نو کوشش کوو چې انشاءالله دا په دې لږ وخت کې دا تمام مسایل په مختصر انداز سره راجه مکمه. عزتمندو، الله سبحانه وتعالی په موږ او تاسو باندې ډېر زیات مهربانه دی. رب العالمین موږ او تاسو باندې ډېر زیات رحم کړی دی او ډېر زیات مهربانه دی په موږ او تاسو باندې. رب العالمین ته معلومات دی چې د بندګانو نه زه څنګه عبادت غواړم، زما د بندګان هغه شان عبادت نشي کولی. څنګه عبادت چې زه د بندګانو نه غواړم، نو زما د بندګان هغه شان عبادت نشي کولی. دې لپاره رب العالمین الله سبحانه وتعالی من او تاسو باندې رحم کړی. رحم د چشې اگر دې د پاره چې الله سبحانه و تعالی دې باز اوقات او دې باز ورزله او دې باز اعمال له دومره درجه او فضیلت ورکړلې، چې په هغه لږ کم عمل سره انسان دې رب العالمین په هغه سره راضی شي او انسان د جنت مستحق شي. نو دا رب العالمین په دې بندگانو باندې رحم کړی، باز اوقات له او باز اعمال له درجه ورکړ، دغه له فضیلت ورکړلې. لکه را تهجد وقت له الله سبحانه وتعالى په دې تمام اوقاتو کې دې له فضیلت ورکړلې، دې شپې په یوه برخه کې یوه حصه کې یوه کسره پاسه کې د رب العالمین بندگی وکړي. بیا په دې ورځو کې الله رب عزت د جمعې ورځې له فضیلت ورکړلې، بهترینه ورځ ده په میاشتو کې. الله رب العزت د تمام میاشتو چې تیرې شي، میاشت د رمضان نه الله رب عزت یو خاص فضیلت ورکړلې. دا د دې لپاره چې دا بنده پکې بندگی وکړي او عبادت پکې وکړي او دا بنده جنت مستحق شي. دا د رب العالمین رحم دی په دې بندګانو باندې. او دې سره سره که موږ او تاسو وګورئ، زموږ او ستاسو دین له الله رب عزت په نورو ادیانو باندې فضیلت ورکړی دی، او دا فضیلت په پیغمبرانو کې هم شته. زومره پیغمبران چې الله رب عزت رالیږلي دي، دې پیغمبرانو کې هم یو بل باندې فضیلت ورکړی. تلک الرسل فضلنا بعضهم على بعض، الله وایي بعض له بعض له هم په دې پیغمبرانو له هم فضیلت ورکړی دی. الله رب عزت عرش له پرې تمام کائنات باندې فضیلت ورکړی دی. عرش هغه ځای دی چې کوم ځای کې رب العالمین استوا کړی ده. الله رزد حرمین زمکه له فضیلت ورکړی دی. د کعبه زمکه را تمام زمکه افضل او غرز مکه ده.
للذي ببكة مباركا ندى حرمين وزمك الله رزق بتو نور زمك باني أفضل غرزة ولدا دغشان جنة د دنیا په هر شی باندې الله رزق غیر فضیلت ورکړي دي چې دنیا څومره خسته ترين او بهترین سیسته پیدا کی الله رزق جنت د پاغي باندې فضیلت ورکړي دي نو داسې اوقات داسې وختونه د تمام له فضیلت ورکولو مقصد څه شری مقصد دا دی چې دا بند په دغه اوقاتو نه فائدہ واخلي یو هچ انسانو کې او در رب العالمین سره د واده گناهونو د پخلو گناهونو باندې نادم شي او د آینده نه کولو اراده وکړي نو دا چې د حج نه راشي نو دا دومره پاک شوی لکه یو طفل چې دنیا ته تازه راشي داسې دې ګناهونه نه پاک شي نو دغه شان الله رب العزت په داسې یو عمل باندې چې دا مقرر کړی څه دپاره دا دې بندګانو سره محبت دی در رب العالمین او الله رزق په دې خپلو بندګانو باندې رحم کړی دی چې زما دا بنده جنت ته د تلو مستحق شي ځکه رب العالمین ته معلومات دی چې زه له دې بنده نه څنګه عبادت غواړم زما بنده هغه شان عبادت نشي کولی نو دې د وجې نه الله سبحانه وتعالی د شپو کې یو شپه ده چې هغه شپې له الله رب العزت فضیلت ورکړی دی په نورو شپو باندې هغه کومه شپه ده شپه ده قدر شب قدر ليلة القدر دا شپه ده الله رب العزت په دې تمامو شپو کې الله رب سبحانه وتعالی هغې له فضیلت ورکړی دی درجه ورکړې ده په دې تمامو باندې د هغې دپاره قرآن عظیم شان کې الله سبحانه وتعالی فرمایي انا انزلناه فی ليلة القدر الله سبحانه وتعالی فرمایي چې موږ دا قرآن عظیم شان په شپه د ليلة القدر کې نازل کړی دی بدون شک من دا قرآن عظیم شان په شپه د ليلة القدر کې نازل کړی دی او بیا الله سبحانه وتعالی فرمایي وما ادراک ما ليلة القدر او اے پیغمبره ته څه پوهیږي چې شپه د ليلة القدر څه ده ولې الله رزه دوباره وایي وما ادراک ما ليلة القدر دا د دې شپې د فضیلت په وجه باندې او د دې شپې د اهمیت په خاطر باندې الله سبحانه وتعالی د خپل پیغمبر مخاطب کوي او ورته وایي چې اے پیغمبره ته څه پوهیږي چې دا شپه څه شی ده شپه د قدر څه شی ده نو رب العالمین بیا په بل آیات کې آیات بادی کې رب العالمین په خپل به د هغې جواب کوي رب العالمین جواب ورکوي ليلة القدر خير من الف شهر دا د زرو میاشتو د عبادت نه افضله ده زر میاشتې چې انسان عبادتو کې د هغې نه بهتره او افضله شپه ده دا یوه شپه شپه د ليلة القدر او الله رب العزت الله سبحانه وتعالی فرمایي تنزل الملائكة والروح چې په دې شپه کې ملائک راښکته کیږي په شپه د ليلة القدر کې او روح څوک دی جبرئیل امین راښکته کیږي جبرئیل امین راښکته کیږي جبرئیل امین د تمامو ملائکو سردار دی جبرئیل امین کومه مقربه ملائکه ده هغه چې وحی راوړي ملائکې وحی چې ورته ویل کیږي هغه راښکته کیږي او دا تمام ملائک په دې شپه باندې راښکته کیږي او الله سبحانه وتعالی فرمایي سلام هي حتی مطلع الفجر په دې کې سلامتیا ده رحمت دی په دې شپه کې تر کوم وخته پورې حتی مطلع الفجر تر څو پورې چې طلوع د فجر نه شوی سهاره پورې په دې شپه کې رحمت او عافیت وي دا خدای دی حدیث ته متوجه شو انس بن مالک رضی الله تعالی عنه فرمایي مرفوع حدیث دی هغه فرمایي وي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي چې جبرئیل امین دا د ملائکو په یو مجمع کې په دې شپه باندې راښکته شي د ملائکو په یو مجمع کې په دې شپه باندې راښکته شي او په دې شپه کې ګرځي نو کوم کس چې په عبادت کې مشغول ویني که هغه مردانه که هغه نارینه دی او که هغه زنانه ده مرد او زنانه چې هغه وویني چې په عبادت کې مشغول دي او په عبادت کې مصروفه دي نو دا جبرئیل امین او دا ملائکې هغه کس ته دعا کوي که هغه کس په قیام کې مصروفه دی په رکوع کې مصروفه دی په تسبیح په اذکارو کې مصروفه دی په تلاوت د قرآن عظیم الشان کې مصروفه دی د یو مسلمان په کار خیر کې مصروفه دی او یا د رب العالمین په بندګۍ کې مصروفه دی عبادت کوي نو که دا په قیام کې رکو په رکوع کې رکو په هر حالات کې جبرئیل امین او دا ملائک هغه کس ته دعا کوي دغه کس ته دعا ورته کوي او نور یو بل حدیث کې راغلی دی چې په دې شپه شپه د ليلة القدر باندې الله سبحانه وتعالی د بندګانو توبه قبلوي دا څومره فضیلت دی چې ملائک درته دعا وکړي الله رزه دغه ملائکو دعا نه رد کوي او بل دا چې په دې شپه الله رزه د بندګانو توبه قبلوي دا به ډېر بدنصیبه انساني چې دې شپې د بندګۍ نه او د دې تمام شیزونه او د دې خیر او برکت نه محرومه پاتې شي نو دې د وجه نه زما عزتمندو سورة قدر ما تلاوت که انا انزلناه فی لیلة القدر د دې سورة شان نزول څنګه شو شان نزول څنګه یعنی څه سبب شو څه وجه شوله چې دا سورة نازل شي رسول الله صلی الله علیه وسلم یو ورځ اصحاب کرامو ته وفرمایل د یو عبادت گزار انسان تذکره ذکر یې ورته وکړه چې په بني اسرائیل کې یو عبادت گزار انسانو نیک انسانو هغه به عبادتونه کول څنګه عبادتونه به کول
د شپې به دا د رب العالمین په عبادت کې مصروف و، دا نیک انسان، او د ورځې به دا د رب العالمین دپاره په جهاد کې مصروف و. نو د الله دپاره به یې دا کار کوو، د رب العالمین دپاره په عبادت کې. نو ده زر میاشتې په دې طریقه باندې تیرې کړې وې، ځکه د هغه وخت د خلکو د امتونو دا عمرونه ډېر زیات و، عمرونه ولې الله ډېر ورکړي و. نو چې عمرونه زیات و، نو ده زر میاشتې د رب العالمین په بندګۍ کې تیر کړي و، د الله ربالعزت په عبادت کې تیر کړي و. نو بیا په دغه وخت کې، نو چې کله رسول الله صلی الله علیه وسلم د هغه کس، د هغه عابد، د هغه نیک انسان ذکر وکړه، نو صحابه کرامو تعجب وکړه چې کاش چې زموږ عمرونه زیات وي. زموږ عمرونه خو اویا کاله او اتیا کاله عمر دی، په دې اویا اتیا کاله خو کې خو هفتاد او هشتاد سال خو دا خو هېڅ عمر نه دی. نو دا خو زموږ ډېر کم عمر دی، کاش چې زموږ دا عمر هم زیات وي، او په دې کې موږ د رب العالمین بندګي کړې وي، او موږ هم زر میاشتې د رب العالمین بندګي کړې وي. نو اصحاب کرامو چې کله تعجب وکړ، رسول الله صلی الله علیه وسلم د اصحاب کرامو سره ناستې، په دې وخت کې ملائکه وحی جبرائیل امین راغی او هغه دا سورت راوړو چې انا انزلناه فی لیلۃ القدر. الله سبحانه وتعالى فرمای چې انا انزلناه فی لیلۃ القدر وما ادراک ما لیلۃ القدر. والله سبحانه وتعالى فرمای لیلۃ القدر خیر من الف شهر، چې په دې شپه کې څوک عبادت وکړي، نو هغه د زرو د میاشتو نه هم عبادت هغه افضل او غوره دی. نو د لیلۃ القدر د شپې عبادت رب العالمین د زرو میاشتو د عبادت نه افضل او غوره وګرځو، چې په دې شپه څوک عبادت وکړي. نو کله چې دا سورت نازل شو، اصحاب کرام ډېر زیات خوشحاله شو چې الله رب العزت موږ ته داسې یو شپه رانصیب کړله چې په هغه شپه باندې فقط په دغه یو شپه عبادت کولو سره د زرو میاشتو نه افضل او بهتر عبادت دی. او دا د امت دپاره د خوشحالۍ خبره ده چې الله سبحانه وتعالی د دې امت دپاره دا شپه راکړې ده موږ او تاسو ته، ځکه د دې شپې ډېر زیات فضایل دي. او د دې شپې چې الله سبحانه وتعالی د هغې په باره کې فرمایي چې خیر من الف شهر، د زرو میاشتو نه هم افضله ده. دومره عبادت د رب العالمین دپاره کول دا ډېره سخته خبره ده، او په دا یو شپه چې ته عبادت وکړې دا به څومره د فضیلت خبره ده. ښه، نو شب قدر معنا څه ده؟ شب قدر څه ته ویل کیږي؟ نو د قدر معنا درې معنی وجود لري. درې، یو معنا چې ده هغه دا ده چې قدر ویل کیږي تقدیر ته. تقدیر ته دې ته ویل کیږي چې د انسان دوه په انسان په دې زندګۍ کې دوه کره ته تقدیر لیکل کیږي. یو تقدیر د انسان هغه د پیدایش په وخت کې لیکل کیږي، په وخت د پیدایش کې چې کله انسان پیدا کیږي د هغه تقدیر نوشته شي چې دا به په دنیا کې دومره عمر او رزق او تمام شي، نه دا د پیدایش په وخت کې نوشته شي. دویم تقدیر د انسان کال په کال، یو سال او بل سال دغه تقدیر نوشته کیږي، او په کوم وخت کې؟ هغه په شپه د لیلۃ القدر کې. یو کال او بل کال چې د انسان تقدیر نوشته کیږي هغه په شپه د لیلۃ القدر کې نوشته کیږي. نو اوله معنی چې شوه، قدر څه ته ویل کیږي؟ قدر ویل کیږي تقدیر ته. دویمه معنا د قدر چې شي ده، تنګوالي ته ویل کیږي، تنګ کېدل. لکه فقدر علیه رزقه، وسکه الله روزه فرمایي چې موږ د چا رزق تنګ کو، فقدر علیه رزقه، رزق یې تنګ کو، نو بیا هغه انسان چه شي؟ ګیله من شي. نو دا قدر په قرآن عظیم الشان کې او په عربي کې قدر ویل کیږي تنګوالي ته. نو په دې ورځ باندې، په دې شپه باندې دومره ملائک راښکته شي، دومره ملائک راښکته شي چې دا ځمکې مقدار د هغې دپاره کم شي، ځمکه د هغې دپاره تنګه شي، دومره ملائک راښکته شي. نو په دې شپه باندې، نو دا قدر دې ته ویل کیږي تنګوالي ته ویل کیږي، ځکه ورته څه وایي؟ شپه د قدر ویل کیږي. ولې ورته په درېیم په څه وجه ورته شپې قدر ویل کیږي؟ د هغې وجه دا ده چې قدر ورته ویل کیږي، قدر ویل کیږي شرف او عزت. وی قدر من انسان، قدر او قدر من انسان، دا چې ویل کیږي شر، شرف او عزت دې ته ویل کیږي. نو شب قدر د عزت شپه، د قدر شپه، د شرف شپه. څنګه کیږي؟ نو ابوبکر اوراق د یو مفسر دی، هغه فرمای وی دا انسان دې ګناهونو په وجه باندې، د زیاتو ګناهونو په وجه باندې چې د انسان کله زیات ګناهونه وکړي، نو دا د رب العالمین په نسبت باندې بې اهمیته شي. وی د الله په نسبت باندې، د الله معصیت او نافرمانی کې انسان دومره مبتلا شي چې دا انسان د الله په نسبت باندې څه قدر او قیمت نه وي. نو کله چې دا انسان په دغه شپې قدر باندې د رب العالمین عبادت وکړي او الله ته رجوع وکړي او الله ته توبه وکړي، نو بیا دا انسان د رب العالمین په نسبت باندې قدرمن انسان شي. دا د الله په نسبت باندې شرف والا او د عزت والا او قدرمن انسان شي، ځکه چې دا د رب العالمین بندګي وکړي او الله رضا وعده کړل چې په رب العالمین د بندګانو توبه قبلوي، او دا شپه د زورو میاشتو نه افضل او بهتره ده. نو دا انسان چې په دې شپه باندې رب العالمین ته رجوع کړي او د الله بندګي وکړي، نو دا انسان د رب العالمین په نسبت باندې بقدرمن انسان شي او د شرف والا انسان شي.
نو دا درې معنا ده. دې د وجې نه د شپې ته څه ویل کېږي؟ شب قدر ویل کېږي. اهمیت د دې شب د شپې څومره دی؟ اهمیت د دې شپې دومره دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي، بخاری حدیث دی، رسول الله صلی الله علیه وسلم د رمضان پر راتلو باندې به اصحاب کرامو ته خوشخبري ورکوله، یبشر اصحابه بقدوم رمضان. اصحاب کرامو ته به وفرمایل چې په تاسو باندې میاشت د رمضان راغله. فقال جاءكم شهر مبارك، فتاسو باندې مبارکه میاشت د رمضان راغله. دومره مبارکه میاشت ده چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي، د دې میاشتې مبارکې په خاطر باندې رب العالمین وتعلق فيه وتفتح فيه ابواب الجنه، د جنت تمامې دروازې پکې خلاصې شي، چې یوه دروازه هم پکې بنده نه وي. وتعلق فيه ابواب الجحيم، او د جهنم تمامې دروازې په دې کې بندې شي، یوه دروازه په دې کې خلاصه نه وي. د جنت تمامې دروازې خلاصې شي، او د جهنم تمامې دروازې دا بسته شي، چې یوه دروازه هم پکې خلاصه نه وي. وتعفل فيه شياطين، او د دې په وجه باندې رب العالمين دا سرکشه شياطين قید کړي. سرکشه شياطين دا قید شي. شياطين چې خیرش انسانان ګناه ولیکي، د دې وضاحت موږ د رمضان په ابتدا کې کړی و. نو بل پکې چې رسول الله صلی الله علیه وسلم بیا د دې په اخره کې وفرمایل، فيه ليله خير من الف شهر، او په دې کې یوه شپه ده چې هغه د زرو د میاشتو نه هزار ما هغه د هغې نه څه شی ده؟ بهتره ده او افضله ده، د زورو میاشتو نه افضله ده. او بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم څه وفرمایل، من هورم خیرها فقد هورم خیرا. څوک چې بدنصیبه دی هغه انسان چې په دې شپه باندې هغه د رب العالمین په دې شپه باندې هغه د څه شي نه محروم پاتې شي، د دې د خیر نه محروم پاتې شي. او رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل، څوک چې د دې شپې د خیر نه محروم پاتې شو، نو هغه د ډېر زیات خیر نه محروم پاتې شو، د خیر کثیر نه هغه محروم پاتې شو. بدنصیبه دی هغه انسان، د الله پیغمبر فرمایي چې د دې شپې قدر د خیر نه محروم پاتې شي. دا رسول الله صلی الله علیه وسلم دومره اهمیت ورکړی دی چې شب قدر د خیر نه څوک محروم پاتې شو، نو هغه د ډېر خیر کثیر نه محروم پاتې شو. نو په دې شپه کې د رب العالمین بندګي کولی دا اهمیت دی. دې د وجې نه که د شب قدر دغه زر میاشتې موږ تاسو حساب کړو، دا څو کاله راځي؟ درې اتیا کاله راځي، 83 سال راځي. اوس درې اتیا کاله د یو کس دپاره بندګي کول دا ډېر مشکل دی. نو په دې شپه چې څوک د رب العالمین بندګي وکړي، نو هغه د څومره راځي؟ لکه درې اتیا کاله چې ته د رب العالمین عبادت وکړي په دې یو شپه عبادت باندې، یو ساعت عبادت باندې. الله رب العزت د یو ساعت عبادت دا تقریبا 55 ورځې راځي، 55 روز چې رب العالمین یو انسان بندګي وکړي. او یو ثانیه چې حساب کړی شي تقریبا 2 ساعته راځي، 2 ساعته. یو ثانیه چې په دې شپه څوک بندګي وکړي، نو 2 ساعته تا د رب العالمین بندګي وکړله، 22 ساعت تا د رب العالمین بندګي وکړله. نو دومره بهترینه شپه چې په دې شپه باندې انسان باید یو ثانیه دا د لاسه ورنه کړي او د رب العالمین بندګي وکړي. ځکه چې رب العالمین څه فرمایي؟ چې دا د زورو میاشتو نه افضله ده. اوس الله سبحانه وتعالی داسې نه فرمایي چې دا د زورو میاشتو برابره ده، بلکې الله سبحانه وتعالی فرمایي چې دا د زورو میاشتو نه افضل او بهتره ده. اوس موږ ته معلوم نه چې دا په څو چنده باندې زیاته ده، لس چنده زیاته ده، شل چنده زیاته. رب العالمین دومره فرمایي قرآن عظیم الشان کې چې خیر من الف شهر، د زورو میاشتو نه بهتره ده. اوس دا معلومه نشته چې څو چنده باندې زیاته ده، دا موږ ته معلومه نه ده، رب العالمین ته معلومه ده. او برابر هم نه ده ویلی چې دا د زورو شپو برابره ده، بلکې د هغې نه بهتره ده. نو دا شو. ابن عباس رضی الله عنه فرمایي چې په دې شپه باندې الله سبحانه وتعالی د تمامو مخلوقاتو متعلق د اهم کارونو فیصله کیږي. په دې شب قدر باندې د مخلوقاتو متعلق د اهم کارونو فیصله کیږي، یعنی بل شب قدر پورې چې د دې بنده متعلق کم کارونه کیږي، د هغې په باره کې رب العالمین فیصله کوي چې راتلونکي کال کې به د انسان څومره رزق، دا انسان به څومره رزق خوري، دله به څومره رزق ورکولی کیږي، او په راتلونکي کال کې به دا انسان څومره عمر کوي، څومره زندگی به کوي، او په راتلونکي کال کې به کم طفل پیدا کیږي، کم ماشوم به پیدا کیږي، او څوک به وفات کیږي. دا تمامې فیصلې کله کیږي؟ دا په دې شب قدر باندې کیږي، په شپه د ليله القدر باندې کیږي. نو دا به څومره بدبخته انساني چې په دې شپه باندې هغه په نشه کې مصروفه دی، په دې شپه باندې هغه په ګمراهۍ کې منکراتو کې مصروفه دی، او د ده فیصله را روانه ده، او ملایکې دله ورکي. ځکه دا تمام د انسان متعلق تمامې فیصلې دا په تقدیر کې د وړاندې نه توی شده شوې وي، په تقدیر کې د وړاندې نه لیکلې شوې وي. د انسان متعلق تمامې فیصلې دا په تقدیر الهي کې په ازل کې د وړاندې نه لیکلې شوې وي، او په دې شپه باندې دا فیصله ملایکو ته ورکول کیږي، او د ملایکو په ذریعه باندې په دې انسانانو باندې هغه فیصله تقسیمیږي. نو بدنصیبه دی هغه انسان چې هغه په دغه وخت کې دغه فیصله را روانه ده، او دا په ګمراهۍ کې، په معصیت، او د رب العالمین په نافرمانۍ کې مصروفه دی.
نو په دې شپه باندې د رب العالمین بندگی کولې، ځکه الله فرمایي قرآن کې فيها يفرق من كل امر حكيم، په دې شپه باندې هر د حکمت فیصله کیږي. فيها يفرق من كل امر حكيم معنا دارا چې په دې شپه باندې هر د حکمت فیصله کیږي. نو زما او ستا د متعلق د راتلونکي د کال فیصله نو په دې شپه باندې کیږي. نو په دې شپه باندې بیا ولې به ابا ډېر بدنصیبه انسان چې په دې شپه باندې رب العالمین بندگی ونکي، د الله عبادت ونکي. نو ده بیا د ليلة القدر د تعین په باره کې به وضاحت وکړو چې ليلة القدر کله ده. د قرآن عظیم الشان نه موږ او تاسو ته دومره واضحه ده، دومره معلومه را چې قرآن عظیم الشان کې الله فرمایي چې شپه د ليلة القدر دا په رمضان کې راځي، د رمضان په مبارکه میاشت کې راځي. قرآن عظیم الشان نه فقط دومره معلومه ده، بیا د دې په تعین کې چې د رمضان په کومه شپه کې شپه د ليلة القدر ده، شپه د قدر ده، نو په هغې کې د علماو مختلف اقوال دي. تفسیر مظهري په هغې کې یو صحیح قول دار دی چې دا د رمضان په آخري عشره کې راځي، خو په آخري عشره کې دا معلومه نه ده چې کومه شپه ده. نو د دې دپاره ام المؤمنین عائشه رضی الله تعالی عنها دې نه روایت دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي تحر ليلة القدر في العشر الاواخر من رمضان. ام المؤمنین فرمایي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم نه روایت دی چې هغه داسې وفرمایل چې تاسو شب قدر تلاش کوئ د رمضان په آخري عشره کې. هدي حدیث نه دا معلومه شوه چې په آخري عشره کې شب قدر دی. او بې دا به څنګه معلومیږي چې په دې آخري شپو کې کومه شپه ده؟ نو په مسلم کې ورسره یو بل حدیث دی، وایي فطلبوها فی الوتر، تاسو هغه په تاغ شپو کې تلاش کوئ. نو تاغ شپې یوویشتم هم راتلی شي، درویشتم هم شي، پنځویشتم هم شي، ویشتم هم شي، نهویشتم هم شي، بیست و یک، بیست و سه، بیست و پنج و بیست و هفت تا بیست و نه، په دې شپو کې تاغ شپو کې په دې کې شب قدر راتلی شي. په دې شپو کې نو که څوک پکې عبادت وکړي، لیکن یو خبره ذهن کې کښېنو، که یو کس په دې تاغ شپو کې عبادت وکړي او د عیدالفطر یوه روزه کمه شي، نو هغه چوپ شپې به بیا تاغ بیا به هغه چوپ شپې چې موږ پکې عبادت نه دی کړی نو هغه به په تاغ کې بیا راشي. او که روزې پوره شي نو هغه تاغ شپو کې چې موږ عبادت کړی نو هغه به صحیح شي. نو دې د وجې نه په دې تمامه عشره کې عبادت کول پکار دي، ځکه که یوه روزه کمه شوله نو موږ چې څونه په تاغ شپو کې عبادت کړی نو هغه چوپ شپې ګوره بیا تاغ کې راځي. نو دې د وجې نه په تمامو څه شي عشره کې به بنده عبادت کوي. رسول الله صلی الله علیه وسلم به په دې تمامه عشره کې به د رب العالمین بندګي کول او د الله عبادت به کوو. او دا ولې نه راښودلی شوي چې دې انسانانو ته دا ښودلی شوی وي چې په دې شپه باندې به شپه د ليلة القدر ده؟ د هغې د وجې نه ده چې بیا به را تمام خلک به فقط دغه یو شپې له به راتللی، شبې قدر له به راتللی، او یا الله ما وبخښي او مور او پلار مې وبخښي، او بیا به تللی، بیا به تمام کال به دې په نظر نه لیدلی، موز به هم نه کولی به شبې قدر سره هغې له به لاړ شم. نو دې د وجې نه د دې خو تعین نه دی شوی چې دا په کومه شپه شپه د ليلة القدر ده، د دې د وجې نه چې دا بندګان پکې دا تمام عشره عبادت وکړي، د دې دپاره عبادت وکړي. نو دې د وجې نه شب قدر چې وه دا مخکې امتونو نه نوی ورکړی شوی، سابق امتونه چې څونه وو هغې ته شب قدر نه و ورکړی شوی. الله رب العزت دا فقط دې امت له شب قدر ورکړی ده. رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کله ولیدل چې مخکې امتونو عمرونه ډېر زیات وو، د هغوی عمرونه دومره زیات دي او هغوی به دغومره چې څه عمر یې زیات دی، پنځه سوه کاله او اته سوه او زر کاله او درې سوه کاله د هغوی عمر دی، نو د هغې به اجر هم زیات دی، د هغې به فضیلت هم زیات دی، همدومره عبادت هم زیات کوي. رسول الله صلی الله علیه وسلم سره لږ فکر و، فکر و سره د امت و، هغه په امت باندې ډېر مهربان و، نو هغه په دې امت سره د امت فکر و سره و چې زما د امت عمرونه خو کم دي، د هغه امتونو په مقابل کې به زما د امت اعمال به کمي، زما د امت دا درجې به کمي، نو دا فکر و سره و. نو الله سبحانه وتعالی ورله دا شپه ورکړله چې دا د شپه د قدر چې را دا د زرو میاشتو نه افضله ده. او الله سبحانه وتعالی په دې شپه باندې دا شپه دې شب قدر دې امت له ورکړله، لیکن رب العالمین د دې شپې وعده هم کړی ده چې په دې شپه زه ګوره د بندګانو دعا هم قبلومه او د بندګانو توبه هم قبلومه. رب العالمین وعده کړې ده په دې خبره باندې چې په دې شپه زه د بندګانو نه توبه قبلومه. نو الله سبحانه وتعالی به دې امت دپاره دا شپه ورکړله، شب قدر یې ورکړله. ابوذر رضی الله تعالی عنه د یو صحابي دی، وایي ما د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه سوال وکړ چې یا رسول الله زه شب قدر کله پیدا کوم؟ یا رسول الله که ته چرته وفات شي په دنیا کې نه بیا به هم په دې دنیا کې دا شب قدر یي که نه اوس ته په دې دنیا کې حیات شب قدر شته؟ رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وفرمیل تر قیامت پورې به شب قدر یي، تر قیامت پورې به شب قدر یي. وایي ما بیا جرأت وکړ چې یا رسول الله یو بل سوال لرم، شب قدر کله تلاش کمه، کله پیدا کړم؟ راته ویل چې د رمضان په آخري عشره کې تلاش کا. وایي ما بیا جرأت وکړ چې یا رسول الله یو سوال بل لرم، په دې آخري عشره کې کومه شپه چې زه پکې شب قدر تلاش کمه؟ رسول الله صلی الله علیه وسلم راته فرمایل چې آخري جمعه
اخری جمعه چې د رمضان شروع شوله په دې کې تلاش کا او بیره تو فرمایلی چې ډېری ډېری پښتنې مکه وړي سوالونه مکوا وی راته غوسه شو چې ډېر سوالونه مکوا نو دې د وجنا اخری جمعه په دې کې احتمالات ډېر زیات دي چې شب قدر په دې کې ده به په دې باندې ډېر روایتونه لري چې په یو وشتم د رمضان باندې شب قدر ده ابن عمر رضی الله تعالی عنه ابن عباس رضی الله تعالی عنه او معاویه رضی الله تعالی عنه دا په دې باندې متفق دي چې په یو وشتم د رمضان باندې شب قدر ده هغه په دې باندې متفق دي او ابی بن کعب رضی الله تعالی عنه هغه چې هغه قسم کو قسم په دې خبر باندې چې شب قدر په وشتم د رمضان دی هغه به قسم کو نو هغه قسم په دې وجه باندې کو چې هغه ته رسول الله صلی الله علیه وسلم یو څو نشانې ښودلې وي او هغه هر کال هغه نشانې په دې شپه کې پیدا کولې نو دې د وجه نه هغه به قسم کو وایي شب قدر چې ده دا په 27م یعنی په وشتم د رمضان باندې دې باندې څه شی راځي په دغه شپه د شب قدر راځي چې نن شپه ده نن الحمدلله چې موږ تاسو ورته راورسېدو ابن عباس رضی الله عنه عمر رضی الله عنه ابن عباس رضی الله عنه راوغتو وایي ته په څه باندې قایل یې چې متفقې چې په وشتم د رمضان باندې شب قدر ده هغه ورته ویلې وایي زه د یو څو شیزونه من استدلال کوم بغیر د دینه وایي هغه څه شی یو ده چې الله قرآن کې ویلي دي چې ما اووه اسمانونه برابر کړي دي او بیا الله ویلي دي چې اووه ځمکې مې برابر کړي دي او الله ویلي چې اووه طواف وکئ او په صفا مروه کې مې وچه کړې او د اووه ځله وګرځېږئ نو دې د وجې نه زه استدلال کوم چې په اوومه ورځ باندې په ویشتمه ورځ باندې څه شی راځي شب قدر راځي نو دې د وجې نه نن شپه ده بیا بعضې نشانې حدیث کې ښودلی شوي دي هغه نشانې تاسو ته زه ذکر کومه د شب قدر لیکن که دا نشانې وي هم به شب قدر وي او که دا نشانی نه اوم به شب قدری ضروری نشه دا نشانی بی لیکن رسول الله صلی الله علیه وسلم بعضی نشانی خودلی دی اوس موږ ته څه معلومات دی چې هغه دغه په جفت کې تیر شوی یا په طاق کې تیر شوی او په کوم وخت دغه نشانی تیر شوی ځکه چې تعین نه شوی نو یو نشانی دی شب قدر داره چې دا شپه به چی شي ډیر روخانه او صافه بی رسول الله صلی الله علیه وسلم حدیث کې فرمایي داسې به روخانه او داسې به صافه لکه دا محتاب د مرچ لاندې ځمکې ته راښکته شوی دا محتاب د سپوږمې لکه ځمکې ته راښکته شوی داسې به روخانه او داسې به صافه دا شپه بله نشانی دا خودلی شوی چې په دې شپه به سکونی سکون به دلجمی به پکې هر انسان به په سکون او دلجمی به هغه وجه دی چې جبرائیل امین راښکته شوی او هر انسان ته دعا کړي نو دغه دعا په وجه باندې څه شی نو دا انسان دل سکون او دلجمی کې شي سکون په دې شپه باندې ډېر زیات او دا سرکشه شیطان جری دا په دې شپه باندې شر نشي کولی ولې نشي کولی ملائک ډېر زیات راښکته شوي نو دې هیڅ قسم شر او فساد نشي کولی یو دا بل په دې شپه باندې د شب قدر یو نشانه داره چې په دې شپه باندې نه ډېر زیات یخ وي او نه ډېره ګرمي وي یخنی او ګرمي پکې نه دا د شپې پر داسې معتدله شپه وي بل نشانه پکې داره چې په دې شپه باندې دا ستاره ها ستوري چې دانه راخیږي دا په دې شپه باندې نه او یو بل نشانی هغه دا چې حدیث کې خودلی شوی ده رسول الله سلام فرمای چې په دې شپه باندې د دې شپې په سحر باندې با افتاب چې کله طلوع کوي لمر چې کله طلوع کوي نو په دغه وخت به د لمر ډیر په تیزو شواو سره طلوع نه کوي داسې باریک به وي د لمر د هغې وجه دا چې د ملایکو نزول ډیر زیات شوی د ملایکو د هجوم په وجه باندې دا نور چې دا په تیزو شواو سره نه راخیږي دا نشانی هانې دا په حدیثو کې خودلی شوی دی اوس که دا نشانی وي هم شب قدر شته او که داش نشانی موږ ونه وینو او نه وینو هم شب قدر شته او د هغې اجر او ثواب به الله رزق دې بنده ته ورکوي نو دې شب قدر دپاره به رسول الله صلی الله علیه وسلم اعتکاف کو څه بیا کو اعتکاف کې به کېناستېده چې د دې دپاره دا د دې شب قدر دپاره چې دا بیا مومي خپل ځان به کمر بسته کو او په دې شپو کې به د الله شپې به څه شی کو د رب العالمین عبادت کو ام المؤمنین عائشه رضی الله عنها د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه سوال وکړ یا رسول الله که شب قدر بیا موم نو څه وکم که چېرته ما شب قدر پیدا کړ بیا موم نو کومه دعا ویم او په دې شپو کې د هغې د پیدا کېدو دپاره کومه دعا ویم رسول الله صلی الله علیه وسلم ته وفرمیل چې دا دعا وایا رب اللهم انك عفو كريم تحب العفو فاعف عني یا الله ما فی درنا غوانه ما او ما فی خو خوی او ته ما فی کون کی ته ما فی کون کی ما فی خو خوی تحب العفو فاعف عني ما تبخشش کی نو دا دوای ام المؤمنین عائشه رضی الله تعالی عنها ته خو دل چې ته پدې شپه کې دا دعا وایا اللهم انك عفو كريم تحب العفو فاعف عني دا دعا نو پدې شپه باندې په کثرت نزول سره ملائکه راخته کیږي دا ټول د عافیت او د د رحمت ملائکه چې دی هر مؤمن نارینه زنانه هغه چې په عبادت کې مشغوله ویني ناغې ته دعاګانې کوي نو زیات په کثرت النزول د ملائکه په وجه باندې څه کیږي دا ځمکه چې شي دا تنګش په کثرت النزول د ملائکه سره
زمکه تنگ شه دومره ملائک رب العالمین دې زمکه ته راخته کی. رسول الله سلام فرمای و دې دې تیګونه او دې شګونه دې نه وې د پنې زمکه باندې ملائک زیاتی وې دومره ملائک راخته شي. په دې شپه باندې څوک راخته کیږي؟ جبرائیل امین راخته کیږي، د تمام ملائکو سردار روح الامین مرته ویل کیږي. جبرائیل امین الله قران کې فرمای تنزل الملائکه والروح، روح نه مراد جبرائیل امین دی. جبرائیل امین راخته کیږي، جبرائیل امین هغه ملائکه ده چې په پیغمبرانو به وحی راوړله، دا راخته کیږي. نو جبرائیل امین به چرته اوسیږي؟ دا په سدره المنتهى کې اوسیږي. سدره المنتهى دا په اسمان کې یو ونه دی، یو درخت دا الته اوسیږي، دا غي سره اوسیږي، او دا تمام ملائکه دغه ونه پرغه درخت کې. نو په دې شپه باندې تمام راخته شي. سدره المنتهى ذکر په قران عظیم شان کې راغلی دی، ولقد نزلت الاخرى عند سدره المنتهى عندها جنه المأوى، د جنت سره نږدې یوه ونه ده سدره المنتهى، ورته ویل کیږي په شپږم اسمان کې. او جبرائیل امین د هغې نه د تمام ملائک په دې شپه د قدر باندې راښکته شي، او هر مؤمن نارینه زنانه ته دعا کوي. نه بد نصیبه دی هغه انسان چې هغه په دې شپه په غفلت کې تیروي، هغه هم د شپې قدر په شپه باندې په ګناه او په معصیت او په نافرمانۍ کې ناست دی. خاص کر ور یو خبره زما واوري، یو کس هغه الله روزي ګر هغه کس ته بخشش نه کوي، په شب قدر باندې الله روزي هر انسان ته بخشش کوي. یو هغه انسان چې هغه د ارکول په نشه کې رب العالمین هغه انسان ته بخشش نه کوي، او یو د والدینو نه فرمان، او یو هغه انسان ته رب العالمین بخشش نه کوي چې هغه قاطع ای قاطع. قاطع چاته ویل کیږي؟ قطع کوونکی، خپل ولی وسلی رحمی قطع کړی ده. درې ورځې پورې جایز نه لري چې یو مسلمان د بل مسلمان سره ګوره خبرې تر کړي، او بلکې زمونږ استادو کې ګورې نو سبا د مسلمانانو کې قانون داري په کلونو کلونو یو بل سره خبرې نه کوو، ارتباطات نه لرو. ګورې په دې شپه باندې الله سبحانه و تعالی دې کسانو ته بخشش نه کوي. نو دین مخکې نو هغه کسانو سره اول قطع هغه سره سلی رحمی ساتل پکار دي، او د دغه د معصیت او د نافرمانۍ نه په دې باندې خاص کر ځان وساتو چې رب العالمین موږ تاسو ته بخشش وکړي. دغه نو ولې الله روزه دې شپې له فضیلت ورکړې؟ یو څو وځي دي. یو وجه دا ده چې ان الله انزل فيه القران، الله په دې شپه کې چې نازل کړی قران عظیم شان نازل کړی دی، د لوح محفوظ نه دا قران عظیم شان د دنیا اسمان ته نازل شوی دی. تمام قران عظیم شان هغه کله په دې شپه شپه د قدر باندې اقرا باسم ربک الذی، سوره چې کله نازل شوی دی هغه شپه هم شب قدر و، د شب قدر شپه و چې الله روزه پکې د قران دغه برخه پر رسول الله صلی الله علیه وسلم نه به په درش کال کې به کم نازل شو پر رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې. بل فضیلت د دې شپې له ولې ورکړل شوی دی؟ بله شپه پکې دا ده چې انها خیر من الف شهر، د زرو میاشتو نه افضله ده او بهتره ده. دا په دې وجه باندې ورکړل شوی دی. بل پکې څه شی دی؟ ان الله انزل فيه سوره کامله، الله روزه د دې شپې په فضیلت او د دې شپې د اهمیت په خاطر باندې څه شی کړی دی؟ الله سبحانه وتعالی یو پوره سورت نازل کړی دی. کوم سورت دی؟ سوره قدر. سوره قدر الله سبحانه وتعالى د دې شپې په فضیلت په خاطر او د دې د اهمیت په خاطر باندې رب العالمین نازل کړی دی. نو دا په کیسه لورم فضیلت. بل په دې شپه باندې سلامتی ده او رحمت ده تر سبا پورې. شپږم فضیلت به کې شه دی؟ هغه ده رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای من قام ليله القدر ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. دا الله پیغمبر فرمای چا چې په شپه د ليله القدر کې عبادت وکړو، په دې شپه باندې د الله بندګي وکړله د ایمان په نیت باندې او د ثواب په نیت باندې چې الله مالا ثواب راکړي، ریا پکې نه، بل څه مقصد نه، د رب العالمین د پاره بندګي وکړنه. نو د الله پیغمبر فرمای غفر له ما تقدم من ذنبه، الله رب العزت به د ده اولنی او اخرنی تمام ګناهونه به الله رب العزت د بخشش کړي. 50 کاله، 80 کاله، 100 کاله، 100 کاله انسان ګناهونه کړي، او په دې شپه باندې رب العالمین ته توبه وکړي او په خپلو ګناهونو باندې نادم شي او د آینده د نه کولو اراده وکړي، رب العالمین هغه ته تمام ګناهونه بخشش کوي. دا زموږ د پیغمبر فتوا ده چې الله روزه په دې شپه باندې تمام ګناهونه بندګانو ته بخشش کوي. نو زما عزتمندو، د صدقه فطر په باره کې مختصر شان وضاحت وکړو. صدقه فطر دا د افطار نه اخیستلی شوی دی، د څه شي نه اخیستلی شوی دی؟ افطار نه. کله چې انسان روژه ونیسي او د هغې نه بعد به انسان د روزه افطار کړي، نو فطر ویل کیږي بوزې ته، ویل کیږي بوزې ته، کوجه چې ورته وایي، نو دې ته ویل کیږي فطر. نو دا د افطار نه اخیستلی شوی دی چې کله انسان روژي، نو کله چې انسان د رمضان روژې ونیسي او د هغې نه بعد به د رمضان روژې افطار کړي، نو صدقه فطر به ورکولی کیږي. نو بیا د صدقه فطر ورکولی کیږي، صدقه فطر ته زکات الفطر هم ویل کیږي، زکات الفطر. بے الله سبحانه وتعالى په شریعت کې دا صدقه فطر ولې لازم کړی ده؟ دا غیر درې وجې دي. یو دا چې الاحسان الى الفقراء، دا چې مسکینانو سره چی شوشي کومک او مرسته وشي، ځکه چې عید ورځ چې د خوشحالۍ ورځ ده، د اختر ورځ چې د خوشحالۍ ورځ ده،
او په دې کې هغه کسان چې مالی استطاعت لري هغه خو په دې ورځ باندې خوشاله وي، لیکن کوم کسان چې تنگدست دي، کوم کسان چې محتاج دي، هغه په دې ورځ باندې هم پریشان وي. نو شریعت دا غواړي چې دغه محتاج انسانان هم په دې د عید په دې خوشحالۍ کې شریک شي. نو دې د وجې نه صدقه الفطر لازم شوې ده. بله دا چې شریعت موږ تاسو ته د ښو اخلاقو تربیت راکوي، او د یو مسلمان سره کومک کول، د مسلمان سره مرسته کول، د مسلمان نه تکلیف ورکول، دا بهترین اخلاق دی، بهترین اخلاق. نو دا پکې دویم دغه دی. دریم حکمت په دې کې دا دی، رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای طهرۃ للصائم، دا د روزهدار دپاره پاکوالی دی. پکې انسان په دې روزهدار نه په دې روزه کې کوتاهي شوي، غلطي تي شوي، او هغه نه پکې څه کمی بېشې شوي، نو د دې صدقه فطر په وجه باندې الله رب دغه ګناهونه بخشش کړي. د صدقه فطر په وجه باندې الله رب العزت دغه دا روژې قبول کړي، او هغه ګناه ورته بخشش کړي. زکات د چه شي پاکواله دی؟ دا د مال پاکواله دی. او صدقه فطر د چه شي پاکواله دی؟ دا د روزې پاکواله دی. نو دا او بل رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي وطعمه للمساکین، مسکین د خوراک تنظیم شي. په دې ورځ باندې ډیر خلک داسې چې محتاج دي په تکلیف کې، نو دغه لپاره چه شي؟ د خوراک تنظیم شي. نو دا پکې وشي. نو دې د وجه نه د الله پیغمبر فرمایي وطعمه للمساکین دا وشي. بیا کوم انسان به صدقه ورکوي؟ نو صدقې لپاره به دا په چا په کوم کس باندې لازمه ده؟ نو حدیث در عبد الله ابن مسعود دی. عبد الله ابن مسعود رضی الله تعالی عنہ فرمای چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی، امر الله بالصدقه الفطر عن الصغير والكبير والحر والعبد. دا الله پیغمبر فرمای چې صدقه فطر په تاسو باندې لازم ده، کاغه وړوکی دی او کاغه لوی دی او کاغه آزاد دی او کاغه غلام دی، په دې تمام باندې صدقه فطر لازم ده. په دې کې عقل نصاب دا یو شپه کې شرط نه دی، بلکې که هر انسان باندې صدقه فطر لازم ده. ځکه چې حدیث رسول الله صلی الله علیه وسلم پکې دی، نو یو کس ته فقط مستثنا دی. کوم کس به صدقه فطر نه ورکي، هغه د پاره نه ورکول دي، هغه کس به نه ورکي چې کوم کس یو شب او روز خوراک څخاک تعامونه لري، یعنی شب او روز د پاره هغه د خوراک او د څخاک انتظام د هغه سره نه وي، نو هغه به څه کوي؟ هغه کس صدقه فطر ونه کوي، په هغه باندې لازم نه ده. نور په هر چا باندې هغه اولادونه چې واردینو سره دي، نو دا غیر طرفه به او صغیر دي، نو دا غیر صدقه فطر به دا غیر والد به ورکي. نو دغه پکې دغه لري. دا دویم صدقه فطر به کله ورکول کیږي؟ دا کوس وختونه کې مثال منګه تاسو مخ کې ورکو، نو هغه په تور د وکالت ورکول شي، جواز لري، هغه فقط د جواز خبره ده. جواز ده چې تی مثال خبره در رمضان نه مخ کې لیږي، افغانستان ته لیږي، چاته وچ د په تور د وکیل ته زما وکیل دا صدقه فطر ځان سره کیده، کله چې زه وږی ونیسم نو دا به په هغه وخت باندې ورکی، نو په تور د وکالت باندې مخ کې لیږل شي، روسته مرکول شي. به په هغه کې د رمضان نه دوه درې ورځې مخ کې اصحاب کرام رسول الله صلی الله علیه وسلم حدیث دی پکې چې هغه به یو مین یا څو ورځې مخ کې د رمضان نه مخ کې هم ورکول شي، لیکن به تر او افضل وقت د صدقه فطر لپاره کوم وخت دی؟ د شوال سبا، د عید الفطر د سبا وخت دی، چې مونږ عید الفطر نه ادا شوه په دغه وخت کې صدقه فطر ورکول دي. د عید الفطر نه بعد که چا صدقه فطر ورکړه، نو دا به صدقه الفطر کې نه حسابيږي، دا به په یو صدقه کې حسابيږي. صدقونه به یو صدقه ده. د عید الفطر نه د ما قبل مخکې ورکړه، نو دا به صدقه فطر کې یو قبوله صدقه ده در بلالمین په نسبانه. دا غینه بعد چې ورکړه نو دا به یو عامه صدقه ده. نو صدقه فطر په کوم وخت کې ورکول دي؟ چې کله انسان د عید الفطر مون نه ادا کړي، د عید الفطر د مون د ادا کېدو نه مخکې به صدقه الفطر ادا کیږي. دغه وختونه دي. بلکې یو مریض وي، مریض دی، د مرض په وجه باندې تمام میاشت روژې نه دي نیولي، د سفر په وجه باندې تمام میاشت روژې نه دي نیولي، نو هغه به څه کوي؟ هغه باندې هم صدقه فطر لازم ده، صدقه فطر به ورکوي. نو دا پکې بله مسله ده. نو څومره به ورکوي؟ مقدار یې څومره دی؟ نو دا خو د دې پورې ده چې څوک ګندم ورکوي او څوک جو د وربشي ورکوي او څوک کشمش په حساب باندې. لیکن که دې حسابونو ته وګوري، ما په خپله پرون دغه فتوا د دې اسلامي سایټ وکتله، د دې هلن کې چې کومه ده په هغې باندې ویرو 7 یورو اعلان شوي دي چې دا ورکولي. خو که څوک زیاتې ورکي په هغې کې څوک حرج نشته دی، که زیاتې ورکي په هغې کې څه حرج نشته دی، لیکن ویرو د صدقه فطر دپاره دا اعلان شوي دي. نو دا یو څه ضروري مسایل وو. بیا زما عزتمندو، د عید الفطر د هغې په باره کې ان شاء الله تعالی دا مختصر وضاحت چې عید الفطر په ورځ باندې به کوم اعمال موږ او تاسو کوو، هغه دا دی چې په دغه ورځ باندې دې ته یو مل جایزه وي. دا د انعام ورځ ده، د مسلمانانو دپاره د احسان ورځ ده، چې رب العالمین دا په دې چې تمام ورځ انسان یو مزدوري وکړي او بیا هغې ته جایزه ورکول کیږي، نو عید الفطر ته یو مل جایزه ویل کیږي. دا جایزې ورځ ده. نو په دې ورځ به څه کوي؟
نو په دې ورځ د مسلمان لپاره پکار دی چې غسل وکي او خوشبو استعمال کی، خل لباس، عمده لباس، بهترین لباس هغه استعمال کی، هغه پتن باندې کی او مسجد ته راتونه مخکې روزه افطار کی. څه به وکړي؟ خرما یو څو دانې وخوره چې روزې ته چې د عیدالفطر مونځ ته راځي د هغې نه مخکې روزه افطار کړه، بې مونځ دپاره راشه. نو دا کول دا سنت دی. تکبیرات ویل، الله اکبر الله اکبر، لا اله الا الله الله اکبر الله اکبر ولله الحمد، دا به نارینه هم وایي، زنانه به هم وایي، په لاره کې به هم وایي، په کور کې به هم وایي، په مسجد کې به هم وایي. زنانه به په آهسته آواز سره وایي او نارینه به لږ په جګ آواز باندې وایي. دا شو. بل دا چې تکبیرونه ویل، بل مسجد ته پیدل راتل، دا سنت طریقه ده چې مسجد ته پیدل راشي او انسان بیرته پیدل لاړ شي. او بله دا چې په یوه لاره باندې راتلل او بیرته تلل په بله لار باندې، په یوه لار باندې چې راغلې دا سنت نه دي چې بیا په بله لار باندې لاړ شي. او د نماز عید نه مخکې صدقه فطر ادا کول دا سنتونه دي.